نن د پښتنو د زړونو نه ویني څاڅي. ډېر خلک په دې جذبه راغلي دي چې مسلمانان پښتانه بې ګناه شهیدان دي او خواخوږي ورسره ظاهروي دا خلک. چا زړه نه ویني بهیږي او د چا سترګو نه ویني بهیږي چې کم سړی شور کوي غوغا کوي نو پوهېږه چې د ده د زړه نه ویني نه څاڅي. دی خفه نه دی، دی د بل څه مقصد دپاره راغلی دی چې موږ په یو آواز کېناستل پاڅېدل نشو کولی. موږ به په یو آواز اتحاد څه وکړو. آخري خبره کوم پښتنو، د تقریر وخت نه دی، خو دا خو ملک صاحب ماله آډر وکړ. آخري خبره کوم چې قومه موږ د پښتنو جرګې ته راغونډ یو. جرګې ته په اسلام کې عربی کې شورا وایي. شورا او جرګه دا په اسلام او په پښتو کې چرته هم نه ده منع. دا به انشاءالله کوو او ښه پر زور او پر جوش به یې کوو به یې که نه به یې کوو. بله خبره، لاس پورته کې د الله کلام، دا به زمونږ قسم وي، لاس پورته کې او ګیر چاپیر وګورئ چې د چا لاس ښکته وي هغه موږ سره قسم نه کوي. زمونږ دې د الله په کلام قسم وي. زه چې څه وایم دا وایه او ګیر چاپیر ګورئ چې څوک یې نه اوچته وي یا زمونږ سړی نه دی. د الله په کلام مو دې قسم وي او ښځه دې په درو شرطو طلاق کوي چې موږ به دې جرګه کې غداري نه کوو. موږ به د سرکار علی کار نه جوړېږو. موږ به د پارټۍ او د جماعتونو علی کار نه جوړېږو. موږ به خالص د پښتنو نمایندګي کوو. او چې څوک راته ووایي چې غلی شه غلي کېږو به، چې څوک وایي چې کېنه کینو به، چې څوک وایي چې پاسه پاسو به،